ترا وګوره چې ما باندې اختر سي ترا وګوره چې ما باندې اختر سي دا اختر مثال روی بختور سي محبت سرفرازی ده د دارینو محبت سرفرازی ده د دارینو ته هم نه غاړي چې ټټ می درته سر شي د درنو هیوادوالو د نړۍ په هر ګوټ کې چې اس بیا هم شر اغلاس تر توي مختر مو بختور سه اختر مو مبارک سه ثوابونه مو قبول سه اخرتونه چې مو کړی دي الله مو ژوندۍ خوشاله را د اختر دوام د اختر ماشام خبرونه ده دوستانو په شروع پکو اول زو د خبرونه په سر کې د منګل صاحب د پاره منګل صاحب وتلې دي د هیوادوالو سره خبرې کړې دي مختلفو برخو ته تللې دي اطفایې ته تللې دي او شاروالۍ ته تللې دي د امنیت برخه کتلې دي چې خپل هیوادوالو څنګه د اختر به د خوشحالۍ په فضا کې په خپل هیواد کې تیروي نو په دې اړه منګل صاحب تللې دي د چارواکو هیوادوالو سره لیدلې دي دغه ګزارش به د خیر واورو او دوستانو هیله ده چې غوښې ډېرې ونه ساتئ یخچالونو کې هوا ګرمه ده خیرات کې غریبانو ته ورکې هغه هیوادوال چې ورته اړتیا لري دغه هم د خیرات لپاره ده نه د یخچالونو لپاره په داسې موسم کې چې ډېره ګرمي ده غوښ خرابېږي په مرضۍ باندې بدلېږي نو شاید ستونزې په آینده کې درته پیدا کړي د دې پر ځای چې اولادونه مو ناروغه سي نو دا غوښې واخلې هیوادوالو ته ورکې دوستانو ځو په ګډ سره منګل صاحب اماده دي دغه ګزارش اورو دغه څخه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ وایي خلکو اختر کې غاړې ورکړې خلکو اختر کې غاړې ورکړې ما چې لمونځ وکړو کور ته راغلم ژړېدم سلامونه او احترامات مې ومنئ او اختر مو مبارک شه هله دې وکړي چې خوشحاله سوکاله او ارام اختر ولرئ دوستانو زمر وتلی یم د کابل ښار ته نو چیرته ځم راسره ملتیا وکړئ دوستانو د اختر دویمه ورځ ده او زم د باندې راوتلی یم دلته خوږه ماشومه چې نوم یې لیمه دی او دا په دې کښتۍ کې ناست ده نو زه هم راجګ شم درسره خبرې کوم لیمه جان السلام علیکم اختر دې مبارک شه تا مبارک شه ډېره مننه ژوندی اوسې چکر ته راوتلی چا سره راغلی ده د خورکۍ ده که همسایه ده د کاکا لور مې ده د کاکا لور ده او د ښایسته کالي دې مبارک شه تام مبارک شه ډیره مننه دوستانو لیما ډیره وخیارا جلی ده او لیما جانې دا ښایسته کالی چې درته کړی دي دا مور ته اخیستې مور جانې وخت وخت مور همیشه د خپل اولاد په فکر کې وي چې ښایسته کالی ورته واخلي او لیما جانې دا ګلان دې لکومه کړی دا ګل دې لکومه کړی دا شارینه او ګل فروشي نه او شارینه او د ګلانو له کوڅې اخیستې ماته نه راکوې ماته راکوې ما جونن بس ګل ماتری واخستو او هیوادوالو سره اخترم برکی کوي کنه کوي کوم څه ورته وای اختر دې مبارک شه ډیر مننه علی ما جانې خوشاله اوسې دوستانو بس علی ما جانې دا ګلان دي ګلانو له کوڅې نه اخیستنی دي کوڅې ګل فرشي شهر نه نو زم مایده مایده ته زم ګورم چې په دې اختر کې زمون هیوادوال هاته ګلان پسې راځي ګلان اخلي نه اخلي او د څه لپاره اخلي ملتیا م کوي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم اختر مبارک لوی اختر مبارک تاسو لوی اختر مبارک شه خیر سه مننه تاسو خیر است لوی اختر تاسو دې مبارک وي تاسو د ټلویزیون لاري ټول او وطنوالو ته اختر مبارک وي ما ان شاء الله چې د اختر خو ورځ ولري ډیر مننه ژوندې اوس دوستان بس شروع راته شروع کړه چې اختر مبارک شه یو بل خبره د ګل ورکول یو انسان ته زما په نظر یو ښه کار دی ډېر یعنی زه درته وایم چې یو ګل دومره معنی نه لري ولې د یو مریض لیدو دپاره هغې ته اهمیت ورکول د هغې مثلا اول پرسی کول دا ډېر یو اعلی ارزښت لري یو مریض دپاره د چا دپاره چې عیادت ته ضرورت ولري نو زما په خیال چې باید نه یوازې هر یو چې وړوکی وي ځوان وي کوچنی وي لوی وي ټول باید یو بل ته ارزښت قایل وي او په دغه ورځ کې ښه ولمانځي او یو بل ته که ګل وي که بل شي یو ډالۍ یو بل ماشاءالله فردین جان ډیره مننه دوستانو بس نو زم فردین جان ماته ګلان راکا نو ستا په خبره چې تا مخ خبر وکړه زه زم چیرته چې زمونږ ورونه زمونږ هیوادوال هغوی ناروغه دي ورته دعا به وکړم ورسره خبرې به وکړم او یو ګل به ورته ورکړم کنه ډیر خبره ده دا ګلان زه تاسو ته خپل طرف نه تحفه ورکوم او تاسو چاري او ته ورکې دا تاسو کار ده زه تنه ډیره مننه کوم آباد اوسه خوشاله اوسه تاسو ژوندې اوسه
آسف. السلام علیکم و رحمت الله و برکات او. ساس اختر مبارک شه. ساتونه خیری. تو کجا جوری؟ آسف استاس نو؟ محمد شریف. سر دکی دب زحمت نشه. محمد شریف. اختر مبارک شه. آسف. مبارک شروع را. من روزه داخل دیجان و غازیان دو طول خیلی قبول منظور کی. دیر من آسف خوشحال هستم. بس آسف زبا نورتنشم که ولی دم در توایم چالا پاک داتا دیر زر شفا در کی. اوه سب تمره وقتی تاسو دلتا بستری استای؟ ایوامی اشتو تاس بستری دلتا. ایوامی اشت سعی سب انسان چی بیاوزه که لغو وقتی ریکنه زرای پتانگی استاسو زرای پتانگ شوی؟ دنگ دادم از اینکه ترک چو دل که بود زندان که چپروتیم باس خوب. الله پاکی خیلی باس الله پاک دل دیکی. سعی سب زرای بناخوری ماشاالله. دست تر تازهی ماشاءالله او جور تیاری لکه دا گلانگو رکنه تازهی پخده داده خیر و سکورا با دیتا دا خبری ما دا دست جو لکه دواسی ما خوده دی دیره منه ایسه بس سالا دی زر جور که چه زر لاشه فامیل ترسنگ او پده اختر که یا ورسل اختره خپل بچانو سرکینه خپل میرمن سرکینه او کلیوال تواشه پخی که تینگ ونسه ورتوی چه اختر دون برکش خیر و سکور یا با دیتا دی ما تاثر دیم خدای پک دیر خوو کسی مک پتنا مکرلا سی بلیره منه نجوانده و سی بیام دوستان توائیم طول ماریزان تا دعاو کوی پو دعاو که زیاد ساته چه اللہ پاک دیتا شفا ورکی چه خبر وای دیگر عمر دیماش خو دیگر گونه را تازه و سعی دوستانو پطلوت لو که دستی آزادی تراغلو لکه دا تاسم گوره تنگ مادر دلی قریب سب شاهد لدست را بلکه خبری کرد زکه چه دستی سرادیر معلوماتی قریب سب السلام علیکم اختر مبارک و علیکم السلام و رحمت الله و برکات استاد جدی مبارک استعطمی براتون مخدا قبول که دهش ماشاالله او قریب دهش زمین هیوادوال خوشحاله دی چه ارتباطی داشت هیوادوال تا؟ نه مرج اول سردار دور کوچی الحمدلله پایین دکی وام مرج کوشش کوچی کم امنیتی پیش اوستنی مابین سرانسی نه و تول اول است اختر مبارکی ده چه دوی تجی الله جل جلاله ده اختر مبارکی الله دی نسولی ابتکالی اختر وگرده بی نه بس قریب راست خبری وکری نه اوس زیچی رزم راست اوسه خرس با سلام علیکم. سلام علیکم مالکم سلام. یوم شریف. خدا جو غزیا. خوب استن. باعث باش. با خیر باشین. خوب استن. الحمدلله خودش مال. الحمدلله. تاسم استری مشی. جوان جوان جوان. دوستانو دا تاسم گوره ده غزای ده چیه تا چه مثال خلق مشکل سر مخمکیگی نو دیزه نوره سهی نو ترسان مدر دل ده قاری سب عزیزلا انصار السلام علیکم اختر مبارک شه سلامات کوم علیکم السلام و رحمت الله و برکات اید شما تبریک هیگی دکی کسایی که ما رو میبینه بیننده تلویزیون شماست برشان تبریک میگنیم خوش آمدین زنده باشین تشکر اگر اول امی پرسون کنم که شما اینجا چند نفر پرسنل هستن ما تقریبا 240 نفر پرسنل داریم مدیریت اطفای کابل 8 استیشن داریم در نقاط کابل است و تقریبا 6 یونیت سیار داریم و فعلا این مجرد اطفای کابل عمومی است شما که اینجا قرار دارین اینجا هم تقریبا 60 نفر همه وقت به خدمت مردم هسته روز عید روز جمعه اینیا شاید نداشته باشید تو سلامت باشیم برای ما روز عید روز جمعه شب و روز بعد خدمت مردم هستیم و همه وقت ما انشالله خدای نخواسته هموطنان ما که زنگ میزنه که ما در خدمتشان هستیم اگر عید باشه برات باشه ما نداریم که در خدمت مردم هستیم شب روز تشکر بسیار زیاد دوستان بس مونږ زو میده میده دی باندې نو راست را ملتیا وکړی مزدار شریعه او پدی گرم هوا که دوستانو اوست نو مایده مایده او غلی غلی برزو ستودیو پلور او بلا خبره که اوما چه ده المر خیسته و کلی اخبرانی مهی روی زمانگ و ساس دی خدای پامانوی زنده بات افغانستان او تل دیو افغانستان دی خدای پامان
وای اختر ته ځکه خوشاله ژم اختر ته ځکه خوشاله ژم زما د یار واده اختر دره بسینه بیا هم شراغلاس ترته وای خدای دې وکړي د منګل صاحب دغه گزارش مولیدلې وی او مختلف برخو ته تللې او ټول هوادوالو څخه اله لرو چې په دغه اختر کې خپل خوشاله لې بل سره شریکي هغه ایتمان چې به سرپرسته دي په غو باندې در هم او شفقت لاس تیر کی او درنګ یو بل سره د اختر شد غیژ رغبړ وکي نو په دغه خوشاله او شایسته دوران کې غرابه کای او دغه ولاړ سم څنګه سترګې مې ورته وای سترګې ورته د ژوند ورځې مو د سوپر کولا په خوندور محصولات سره شکل کړي سوپر کولا کیفیت زموږ دی نو په دغه ګرمۍ کې دغه ډېر یخي وساتې یو مزه یو پلسه ده کله چې غوښه وخوري دغه څخه وروسته وخوري چې هضم سي داسې نه چې بیا د غرابه کا پر رقم در کور پر ختون کې ډېر پراته ما یو وخت ساري زغاته کوله بیا به چې کله رالم جوس په ځای باندې بس دا شیان سکړه ښه ته خبره غرابه کا چې نن میلمه څوک دی ها یو میلمه خو خبره ما نه چانه د بیا غز وسلی بشانه کومه نورلا پټمن سه محترم میلمه د پاسپورت ریاست ویان ډیر ستړي علاقه چې یو چیغه غل مغال یو دا سړی بیا هم خپل هوادوال د پرمختګونو د کارونو د روزمره ژوند او دغه کارونه چالت کیږي دغه خبري هغه په خبرونه کې میلمه کړی دی چې یو څو لحظې نن زموږ سره د خپل خدمت سر ټکوم خالی لاس کور ته زما سر می ببر دې پټمن صاحب راځه ورور د سر خو ببر السلام علیکم پټمن صاحب اختر دې مبارک زمو د روزي هم قبول اجانو غاجانو پټمن صاحب محترم جوړ پخې د اختر مو مبارک عبادتونه مو قبول اجانو کې شمار سي راځي مې رواني څنګه یاست خسته د اختر دوه مورز دې مبارک سه څنګه یاست په خیر اورسه در دفتر پرې اختر خوشالیاں څنګه وی دا ځله مننه کوم خوشاله اوسې خیر اوسې ستاسو د اختر مبارک وي ستاسو د خبرونه د ټولو لیدونکو د اختر مبارک وي په دې لاله چې د خوښوي او خوشاله یو څخه ډک اختر هم په تاسو هم په هوادوال باندې تیر شي مننه دغه راتوي چې قرباني زه خبر سم غرا به کله چې په سالال کې نیمایي تر رسیدلې پسند زمنده دا رښتیا دي دا د چا لاس وایس په کې کله چې لالم کې بیا تری وخت پر هغه هغه بیا ډیره مزدار شوري ځینې وخت وته شي درې ځای منډه مو اخلي دا از خپل لالانه کوم ښه لاله مشران شته دي هغه ته پرې خي دا د غرابه کاسړي غټ غوړي چې زه هم د سیما چې کوم غټ مال خو نه دی لکړه خدا چرګ برګ چې لالو ما ها او بیچاره ډیر شټنه کې وای چر چلاله خپل میو ژغ مغه سره کوي واره څنګه ژغ پر کوي پر جبی یو دوه درې خطای په معنی وسره کوم او ته یو ته دا دا وک پدمن ساوی واره چې ته د چرګ په جبم بشا پېژې کنه ها اندره مننه غرابا کا از موږ د هوا د تکرام مسلینو څخه دی نن وای چې پدمن سب څخه خاص پښتنه لرمه چې څومره پیسې په دې اختر کې ماشومان ته ورکړلې په جیب کې مېدا ګرځي او که امیشه یو زره ګرځي چې میدان ستر سره اوله دواړه خبرې شته هم زره ګرځوم هم مېدا ګرځوم اول حساب مینه نه ولې څومره پیسې به څخه خستی خو ماشومان د اخترونه چې د ماشومان دې تر ډیره او په کار دغه د چې په اختر کې مونږ خپل ماشومان خوشاله وساتو ډیره مننه د افغانانو زه بیا د سیمه هي دا نور وخت کې نه دا به د اختر چي هر ماشوم چې وینم کډیر نه کیږي یو لاسګون یا بعضو ته مثال یو لاسګون په دوه کسانو باندې ورکوم یا خو چې د اختر روز راشي د سیمه چې هر جپ ته لاس کوم بس پیسې نه بس نو دا نور ورځ اختر کړه یعنی په نور ورځو کې اختری ورکی به اختر کې دلته سپاره ته پیدا سپتمن سي د موږ افغانانو د موږ د افغانانو اختر ډیر ورځ دی مثال یو اپ تدوی اپ ته په خبر ډیر منزل کې دی د ځلې درې ورځې ورته مشخصي وي دي نو د دغه درې ورځې خو ورسته بم تاسو اختر کوي دوستانو کرځي او کنه بیا به وظیفو ته ځي ولا اختر درې ورځې دی او تر ډیره بعد درې ورځې څخه خپل کار وظیفه دا هم اختر دی ځکه او د هوادوالو خدمت مونږ ته خوشحالي راکوي او په کار دغه د چې مونږ په نور ورځو کې یعنی بدون د دې درې ورځو څخه نور ورځو کې د هوادوال سره پاتې شو او هغه خپل کار ته د اختر بڼه ورکړو یو سوال ځینې کوم په اختر کې د کوم لوب سره ډیر علاقه لري خپل دی په ماشومتوب کې کولې یا د خوراک سره ډیر علاقه لري په دوه دوه شانو کې د کوم سره ډیر علاقه لري زه خپل خوراک سره علاقه لرم او تر څنګه دا د ګوره تاغه دا نه وته دې دې مننه خیر اوسه
خوراک سره لکلارم ورپسې لوبې خو اوس نه کوم باور دې وشه د ماشومتوب یو لوبه دې پیدایش چې ستا ډېره خوښېدله او هغه وخت تا کول هغه زما ملګري دي اوس هم ستا همسینه یا ځوانان دي ماشومتوب کې هم لوبې کړي دي رښتیا هم ماشومتوب داسې یو دوره ده چې بې مسؤلیته دوره ده یعنې یو چا ته مسؤلیت نه وي ورسپارل شوی خپل اختیار لري او خپل کار چې څنګه خوښې هغسې مخکې وړي لوبې م کړي دي ولې د لوبې لیدنه مې ډېره کړې زه یو لیدونکی یم نه لوبې کوونکی تر ډېره دغه اوسني ماشومان پتمن صاحب چې دي که نه د دوی خو زه فکر کوم چې دا دنیا ته راشي تر څو چې بس زلمي کېږي ځوانان کېږي یعنې په تنخوا باندې دوی راځي نو ارمانونه یې پوره کېږي خو پخوا وختو کې ارمانونه د دې کوچنیانو ډېر په سختۍ پوره کېدل ستاسو همداسې کوم ارمان ودی ماشومتوب کې چې یاره یو بایسکل یې راسره یاره بعضې بیا یو ارمان یې په زړه کښې چې هغه بیا مغه وخت کښې مثال ماشومتوب ارمانونه بیلي که نه سړي ته اوس داسې خندا پرې راځي چې ګورم د څه شي څه شي ارمانونه مو کول هغه وخت کښې رښتیا هم ماشومتوب کې داسې دي چې دغه هیلې ډېرې ټیټې وي کله چې سړی غټېږي هیلې م ورسره لوړېږي او ډېرېږي نو تر ډېره په ماشومتوب کې هغه خپلو هیلو ته رسېدلی یم او داسې خاصه هیله خاص امید شی به نه وي رانه پاتې چې ما یې ارمان کړی وي چې کاشکې زه هغه کار یا ما کړی وای ستا د بایسکل خبره وکړه دغه د هر څه نه ډېر خوند په هغه بایسکل کې وي چې کله یې سړی نه وای زده کوي هغه درد هم یو خوند دی نو طبعاً ځینې داسې هیلې وي چې سړی لري نو مونږ هم ځینې هیلې درلودې چې پوره شوي تر ډېره زما بیا هغه څر لاسي برق نه وي هغه زما ډېر غټ ارمان ما چې ته اوس هغه پټاکۍ شی چې اوس یې بندې کړي دي دا ټک ټک چې جوړ کړي پتمن صاحب محترم یو خبره دې مخکې وکړه چې تال ما دغه حلالېدل تر اوسه نه دي کړي و یو ځوانو په دا اوس اخترو کې څه یې حلالوي د حلالېدو چا مې نه وي زده بیا د بامه را غورځولی وو نو پتمن صاحب محترم په ښار کښې چې وګرځېدې څنګه وایي هېوادوالو اختر خوشحالیانې پارکونو میلې ځایونو ته ولاړې نه ولاړې څومره خوشحاله وای هېوادوال هېوادوال تر ډېره خوشحاله وو زه ما چې څومره لیدل بیا طبعاً مونږ تر ډېره په اطرافو کښې ژوند کوو دغه د اطرافو ځوانان او هلکان رښتیا هم اخترونه دي او دا اختر داسې ده چې د نورو ورځو پوره کم دي ولې مونږ او تاسو مجبور او مکلف یو چې دې ته رنګ ورکړو خوند ورکړو خوشحالي ورکړو په خوشحالي بدل یې کړو نو تر ډېره ځوانان ښه وو نیت یې د چکر کړی وو او سبا ورځ د دوی د چکرو ورځ ده او تېره ورځ خو د حلالې ورځ وه او نن ورځ د ملګرو د راتګ او تګ ورځ وي دغه لوی اختر او کوچنی اختر ځینې ماشومان په دې کې حساب کوي چې لوی اختر راسې وایي دا د لویان اختر دی او کوچنی اختر چې وایي دا زموږ اختر دی تا مې وخت داسې فکر کوي چې کله ماشوم یې چې لوی اختر د لویانو د کوچنی اختر زموږ دی او بالکل دا فکر مو کړی وو اوس خو نه کوم ځکه چې لوی اختر ځکه داسې یو فکر سړي ته ورځي چې کېدای شي دغه حلالاوي کوي لویان پکې مصروفه دي نو کېدای شي دا به دوی ته مختص شوی وي ډېره مننه پتمن صاحب محترم به راسره یې په خپرونه کې غورا باکا زه یو لنډه دمه به واخلو د هغه څخه وروسته بیا هم زموږ سره اوسې بل میلمان په خپرونه کې لرو چې انشاءالله ډېر به راسره وخندې او د دې خندا تر څنګ به د اختر د خوشحالۍ څخه خبر اوسې تمام زټي تیر لرې تاویدما خالي لاس کور ته تلما سر مې ببر دی پاراډایس د میوو د ټوټو څخه یو بشپړ طبیعي څښاک دی د پاراډای په څکلو سره تازګي او خوښي ترلاسه کوي پاراډایس ستاسو د روغتیا ضامن بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو موږ سره یو خوږ میلمه هم راغلی یارمل صاحب مهرباني وکړه
خوږ میلمه معرفي کړم. ډاکټر صاحب غلام احمد شنواری دا څوک دی چې هوادوالو پر شونډې مسکاره وستلې دی. هوادوالې همیشه خندولې دي، هوادوال ته خوشحالي ورکړې ده. ډاکټر صاحب هر مجلس کې چې کښېنستلې دي خلک خوشحاله هغه مجلس یې پای ته رسولی دي. نو نن دا دی په اختر کې راغلی دی چې موږ هم د ده د خوشحالۍ څخه برخمن سو، یو څه خبرې ورسره وکړو. ډاکټر صاحب په خیر راغلی. شنواری کړای دي تیار کړی دی او که نه؟ ډېره مننه. شنواری کړای څه کوې؟ غرابي چای به راوړم وبه ګورې چې دا مزه خو دی. یو شرط درته کوم پتمن صاحب، تاسو هم وی ګورئ که نه، چې په ټوله زندګۍ په دې عمر کې دی که نه، که دا رقم خوند یا دا رقم رنګ د چای لیدلی نو وی وایه. نه دی مې لیدلی، د اوبو مې لیدلی دی، خو چای نه. ته ووایه ډاکټر صاحب دا خو تا خالي اوبه راوړي دي. ګوره که نه، زړې عینکې واچوه چې دا درته چای معلوم شي، سترګې دې ځای پسې. دا سپینې چای دی. هو ګوره، موږ شینواري یو، موږ یا د زعفرانو شی څکو یا په چای پاتو کښې چې تیزې چې د لونګو نه مې دا مې په دې درته داسې د زعفران هم پکې مکس دي، خو خوند یې هغه وخت کې درځي چې ته یې وڅکې. صاحب مننه، ډېره مننه. ډاکټر صاحب اول هوادوالو سره د اختر مبارکي وکړه، وروسته به مجلس وکړو. خوشحاله اوسې، ډېره مننه. تاسو څومره چې د لمر ټلویژن کارکنان دي ټول ته زما طرفه د اختر سلام، او خاص کر زمونږ تخنیکي همکاران چې کوم دي، تاسو یقین په الله باندې وکړئ صاحب، چې دې تخنیکي همکارانو په وجه باندې موږ ټوله دنیا ګوري او خلک هم خوښي. نن سبا چې زه اکثر برنامه کې دا خبره ډېره کوم چې ما چې څومره لږ ډېر خلک پېژني، نو دا زمونږ د تخنیکي همکارانو وجه ده چې د دې په وجه باندې موږ خلک ګوري. نو زما د خوانه ټول ټلویژن ته سلام. نو تاسو دې الله خوشحاله بل لري چې موږ پتمن صاحب مخکې تاسو چې راتلاست د دغه در مخې یو بله خپرونه شروع د کارمندانو ځغاستې ولیدې. دا ځینې هېوادوال داسې خپرونه وګوري وایه دې پر څوکۍ ناستې ډېر عادي ډېر اسانه ده. خو پتمن صاحب د نږدې ولیدې، څنګه ځغاستې شروع؟ نږدې وم چې زم په کار شوم، هغه ځینو همکارانو غږ وکړ چې تم لاس په کار کولې، دوی ډېرو ماته نوبت تېرونه. یو کار چې وکړو څنګه ده، د شینواري صاحب زه یو څه شی واورو. لاروی صاحب زه ته یو خبره کوم. قرباني دې کړې ده که نه؟ اول دغه راته وایه، دغه اختر کې اختیال کې دې غوښې کښېښولې، ودې ویشلې، څه دې وکړله؟ دغه پوښتنه ماته ډېره مهمه ده. یاره صاحبه، داسې چل دی چې تللی وم ارزان قیمت پیدا نه کړ ارزان قیمت ورې ته راسره نه وې، ارزان قیمت ته لاړم چې ګورم رور مې په دغه کښې ګرځي د سارو په منډی کښې. ما ته وي ډاکټر صاحب څنګه راغلی؟ ما زم چاته یو پسه لمه صاحبه، چې کوم پسه به مې بیه کولو 25,000 پنځلس زره اتلس زره او ما سره ټولې 2,000 روپۍ وې. بس نه کېدو، بس زړه کښې مې سوچ کول چې زه به دې رانیولې وای. اوس کو ما چې پیسې د چا نه قرض کړم سیبه نه کېږي د قرض په پیسو باندې. زه خو تللی وم، ته ودرېږه، د دوی دغه بد وضعیت وګوره به هغه د دوی دغه خبرې مې زده کولې د دې مېږو د دې وریانو. نو بس صاحبه، زما خو وس نه کېدو، ما یو بل چل وکړو. چاته به وی نه صاحبه؟ نه نه، چاته نه، څوک یې نه اوري، نه څوک وي. خپرونه شروع نه داسې چلو صاحبه، په 40 روپۍ باندې مې د ټیپ پیته واخېسته او په هغې کښې د سارو د لکه د پسونو د وزو د میږو که نه ده قسم په قسم غږونه وو، بس پیته مې په 40 روپۍ راواخېسته او رالمه کور ته. په ټیپ کښې مې دغه ولګوله پیته چې په لاره به څوک تېرېده، ما به ټیپوریانې راوس یو هم نه او که نه، ما به ټیپ به مې ولګولو هغې کښې د غوایانو غږونه وو. بس صاحبه، چې څوک به زمونږ د کور مخې ته تېرېدو ما بس خلک وویل چې ډاکټر غلام احمد الله چې پشانی بدیم د کور مخته ګرځي څه وخت حلالۍ ده حلالۍ یې څه وخت. ډېره مننه شینواری صاحب محترم. پتمن صاحب محترم، غوښې په یخچالونو کښې ښه دي، توضیح ښه دي، دغه هغه وچې غوښې دي خوښې دي چې وی ساتې بیا په ژمي کښې وخورې که څنګه؟ دا خو فصل تر فصل دا وایي که نه چې یخچال کښې ساتلې شوي هغه غوښه که د کپلکړو کښې یا وچه شوي هغه والله دواړه غوښې خوند کوي که چیرې موسم تازه وي او ګرمه وي، نو بیا د یخچال غوښه خوند کوي. او که چیرې هوا یخه وي، واورې وي، ژمی وي، نو بیا د لاندې غوښه بیا خوند کوي. کله دې داسې کړي دا د لاندې غوښې چې ځوړند دي که نه، او ډېر داسې وږی یم د باندې ځای نه راشي، غرمه هم نږدې، خو ادې دې وایي چې لږ صبر وکړه، همغه نه دې راشکولې دغسې لکه پیشو کړچه کړچه خوړلې دي. نه وره، داسې نه دې کړي بیا ته بیخي معدې. شینواری صاحب محترم، دا راته وایه اختر کښې دې څه شی ډېره جالب ولیدله؟ جالب مې دا ولیدل صاحبه په دې اختر کښې، یا خو زما قسمت خراب دی او یو بس زه سوچ کوم چې دا بس زه چې کله هم داسې لمر ټلویژن ته راځم نو ستاسو په دې دروازه کښې هر وخت یو نښتی
بیا چې زه ورته دوه خبرې کوم صاحب هغه ماته وي اوس داسې یو ښځه او سړی را روان و بس د دواړو خپلو کې لانجه وه نو زه خو راتلم ستاسو خپرونې له نو ماتې پوښتنه وکړه چې دا ستاسو په څه خبره باندې جنګ دی د دې اختر خوشحالۍ ورځ ته ګوره او ماته وایي ټول خلک خوشحاله وي او تاسو د اختر په ورځ هم جنګ جګړې کوئ لکه غرابه او نو هغه زنانه راته وویل چې دا وګوره دا داشانې وي ما خو پوهې کوي که نه چې خبره څه ده صاحب یو سړي واده کړی وه ښځه یې کړې وه زه غواړ چا دا وایم چې هلکه توره ښځه مه کوئ اوس توره ښځه یې صاحبه کړې وه تورې به نه څوک کوي نو خی هغې دپاره تور خلک شته که نه دا سړی ډېر ښایسته و او ښځه یې ډېره توره وه نو اوس په دې باندې دروازه کې په لانجه دي اوس دوست په لاره باندې روان دي نو داسې مخامخ نور سترګه راغله که نه نو دې ښځې دې مېړه ته ویلي وو چې یاره سړی په دې نور کې او په ما کې څه فرق دی نو دا ښځه خو ډېره توره وه دې سړي ورته ډېر د قهر نه ویلو چې ښځې په تا کې او په نور کې هېڅ فرق نشته نور ته هم سړی نه شي کتی او تا ته هم سړی نه شي کتی دی لانجه وه خو ښه وه خبره مې حل کړه بس کور دې ودان چې هغه مشکل ستونزه دې ور حل کړې ده دا خو نصیبونه دي غرابه کم دغسې جنجالونه په کور کې ډېر دي نه پوهېږم چې دا بېګا مې نږدې خپل زوی وژلی و خدای دې نه کړي دا څه وایي بس اوس هم ژوبه له پروته په کور کې که نه دا چې دا مونږ خو دروازه هم نه ټکوي دا د ظالم زوی چې وسال راغلمه پلاره یا یو زنګ ووایه یا مور ته ووایه زنګ دا راغی په دې دیواله باندې بس چې دغه وخت کې زه تصادفي د باندې په دې حویلۍ کې ګرځم چې سړی مې ولید ما له غل خو راغی چې چیرې لاړمه خواته لاړمه چې یو څه راپیدا کړم وروره څه مې نور راپیدا نه کړ که نه دا غټ نه ده دا تبرګی دا مې راسره واخیست چې دا غړب یې ولله راوایه چې وځان چې ورته راتاو مې که دا په تیرو نه دا بله خوا اوس دا به سړی لکه په مارتول چې وهلی دغه ځای کې نو بس بال هغه چغې وایي دادا دادا مالې مرګې دادا خو سړی بس زنګ وایي وایي ما ویل چې ته به په عذاب نه شې مالې هره شپه دغسې مه راځه نن خو ما دغه دې پرېښودلې بله ورځ به د رښتیا نو په کوم دیوال را اوښتی په چا به ویشتلی لاندې به پروت یې بس زه یو خبر ته کوم هلته وایي د یو غریبانو کره غلو را اوښتی بل شی نه و هغه یې د کور د مالک څخه وینه کښلې وه ډیره مننه هیوادوالو د غراب اکا د کیسو څخه او پتمن صاحب محترم ډیره مننه په اخري کې لنډ پیغام که خپلو هیوادوالو ته وایي وخت ختم سو مننه کور ودان خوشحاله اوسئ چې زموږ خپرونې ته آباد اوسئ بیا نیم اختر ته مبارک دا مله رود هغه څخه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ بیا هم ښه راغلاست درته وایم هیوادوالو د اختر مو مبارک سه لوی اختر دې ټولو هیوادوالو ته که په داخل د هیواد کې دی او که بهر دی ټولو ته د اختر مبارکي وایم خوښۍ مو یو پسله سه دوستانو د ژوند ورځې مو د سوپرکولا په خوندورو محصولاتو سره ښکلې کړي سوپرکولا کیفیت زموږ دی کله چې ګوردن لایف یخچال کښې او ډېر یخ سي دا غرمه او دا ګرمي او دا وخوري ډېر خوند به دېکلی ډېرې مګړه چې بیا پټاویږي ښه ډاکټر صاحب شینواری خو د خیره پتمن صاحب یې بېرته راوګرځوي زه ډاکټر صاحب ته پوښتنه لرم یارهډېره جالبه پوښتنه ده وایي پاسپورټ څنځې اخلمه ده پاس دلته کولی شو چې اوس ځای پر ځای مثال موږ پاسپورټ زه پوښتنه وکړمه که نه یاره ښه زه مهرباني پتمن صاحب په دغه جریان د وظیفې کې یا چېرته تللی لکه دغسې موږ سره ناست یې یا کوم بل ځای ته تللی ملګرو سره داسې کله شوي دي چې دغسې یو سړی راوچت شوی همدغسې درته وایي چې پتمن صاحب ولا ډېر ضرورت لرم دغه پاسپورټ ته بس زه مریض یم مېرمنه مې مریضه ده او تر دغه ګاونډي ملکه پورې ځمه او بېرته راځمه او تا ورته ویله چې دا څه شی وایې وروره راسه د ټیکټ پیسې به هم درکړم وبدلېږم داسې شوي چې سبا د دې هر څه ورته خلاص کړي او بس سړی دغه یې رخصت کړی دي ځینې کسان شته ورسره مخ شوی یم ځینې داسې بیړني ناروغان پیدا شوي یا داسې کسان دي چې دوی ډېر عاجل تګ ته اړتیا یعنې یا محصلین دي یا لوبغاړي دي یا داسې ناروغان دي چې ضرورت یې ډېر بیړنی دی زه هم ډېر بیړنی دغه ده یار مالته معلومات په مریضې خبر یم په مریضې خو یې خبر یې که نه اوکې خو وایم نه خیر ده وای وای زه هم رامانه خوب شي که نه نه وایم اوس دته دې خدای روغ صحت ورکړي
او پاسپورت حق دی ورکړي زموږ مسولیت دی پاسپورت درکو څومره ډیر می اخیسته دا پاسپورت سابیر مړی زخت ډیر می اخیسته دا خو چې سار ته راځک شم خالی لاس وي په خو خیر وخاړم ډاکټر صاحب محترم تم تللی دا پاسپورت یا ستا کتارونه دي کتلی دي د دوغه خلکو د خبرو او وسیله لري لکه پتمن صاحب کا کارمندان چې لري دغه مشران لري خدای په لري او داسې مشرانو لاس ته الله پاک زمونږ په سر لري زه خو کم ځای ته لاړ شم خامخا یو پوینټ ماتر هلته کېږي هغه ورځ یو لاین کې ولاړو نو یو ښځو خاوند دومره سرګردانه وو کنه بل نورم ولي ستا سره همیشه ښځو خاوند جګجا غلطي دغه نه وسه به ځکه دوه درې ګنټې انتظار کړو نو خزه مخ کې وسړې خپل وخت سي هغه کاکا ته ویل زی کاکا ته ویل سي دا د سره کې نه ما زما دې تل سلی لا کلاوله ما دا څه شي دا دې ما بچې دي دا خو دا دې لکه زرم چې لختي کې وړي دي دا خو په ځوان دې کنه ورڅ کاکا ته دی ول څه خپل موبایل کې مو ول کو خیر د خالي موبایل کې ری بنګ وروي دا د خراب کاز وی دي ته خو څه دا خو غره خبر دا چې دا خو څه درې میاشتې زمال راکو دریم دا چې کله دی یو دا کوریا دا چې دا شلو کال دی خو دا د دې مش د درو مش زی دا دی ګوره لاروي سم دی خو یا باندې دا ګوره زما د لس کالونو مرګره دی او ډیر د دې راز چې کله پیدا شو دی ویني می مشته نو دا بس اوس لګو دی بده بل بل چې ګیدا جګړه او هغه بس کنه دی الله مور يا قربان سوري دا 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 نمازی دی بیل مازی نو صاحب خبره می دا کوله چې وس لین کې ولاړې ما پاسپورت کې خزه خاوند نو دا سړی سه دومره سرګردانه شو ګرمه والی نو سه خبره نه و دی خپل خزه دی وی چې یا خزه دا ستا مور زما څه ده ستا مور ها او دې زما دا خوخ ستا څه ده خزه ته وی نو خزه وته چې وی سړی نو ستا خوخ ده خو زما مور ده کنه نو اوس پاک لین کې خپل خزده وي بیا خو راغاړې وزه ته خو زما دواړه طرف نه خپلې ډېره مننه ډاکټر صاحب پتمن صاحب محترم پاسپورټونو دغه څنګه د لړۍ څنګه روانه ده هیوا دغه د اختر پر څلرمه تاسې بیرته په کارونو شروع کوي د خیر سره په د اختر کې کوم نوي زیری خپل هیوادوالو ته د سانتیا په برخه کې په ولایاتو کې نور مرکزونه څنګه د پاسپورټ د ویش بهیر ټول افغانستان کې پادي او نورمال ډول بعد اختر هم جریان لري او مخکې اختر هم جریان درلودو موږ په مرکز کابل کې خپل مرکزی ریاست خلاص دی او په څنګ کې درې درش ولایتونه خلاص دي او د تجارت سایت مخلص پریخې دی تجاران کوي شي چې بازانه ناتو غلطه پاسپورت ترلاسه کی او هغه کسان چې نظامیان دي په کورنۍ چارو وزارت کې یو سایت ورته خلاص کړي هلته پاسپورت ترلاسه کوي شي او د حجاج پروسه مو په بریالي ډول سره مدیریت کړه هلته مو ټیم لیګل یو سایت مو سوخ دي پر خلاصو ترسو حجاج ته مونږ عاجل پاسپورت ورکو دوی پریلاړ سي چې هغه پروسه هم خلاص شوه او هغه کسان چې بیړنۍ ناروغان دي موږ ته د مکتوب په اساس د قوانین سي بررسي څخه معرفي کیږي موږ عاجل اجرات ورته کوو او هغه کسان چې محصلین دي د لوړو زده کړو لپاره په تیر کې تللي دي یا هم اوس دي د لوړو زده کړو د مکتوب په اساس موږ ته معرفي کیږي موږ عاجل پاسپورټ ورکوو او هم هغه ملي لوبغاړي چې د ملي لوبو لپاره بهر ته ځي دوی هم زمون ترازی او مون پاسپورت ورکو یاندا زمون په کاریلوم لیتوبونو کې دي د پاسپورت د ویش بهیر په ټول افغانستان کې په عادي او نورمال ډول سره په قام روان او سم روان دي چې خلکو کړی دی یو لږ ګیلا لري چې ډیر وخت اول ما غرابه کاسخه
پښتنه کوم دا یو کال څخه تیر شوی دی زور ته مول ته دا تداوی ته ځي وایي خو هغه سپتي نام لا نه دی راوتلی یو کال دا شاوخوا تیر شوی دی یعنی دغه عیني شاید د ده ناروغي یعنی بیړنۍ نه ده چې بیړنۍ کچیر په واښ کې درته وایي ډېره بیړنۍ ورته ووایه چې زړه یې خوږ شي را باندې لږ هغه وکړي عجل یاره خو خو ځینې ناروغۍ چې څوک چاته نه شي ویلی خو زه یم کچیر ډېره بیړنۍ وي دای د لاړ سي د عامې روغتیا یا وزارت د تطبیق قوانین سی ورسی ریاست د لاړ سی دای مونږ ته مکتوبی معرفي کیږي هم 50% تخفیف درکو او کچیر ناروغي د ډیره زیات وي مونږ ته تک یو په واسطه ضرورت وي په واسطه هم درکو اتمان سه ستلله ما هغه سین مې برته څو کاله مې تداوی کړی دا خو بس د اسناد د کوم ځای کې اته د عملیات پوری خبر رسیدلې درې ځلې مې عملیاتونه کړې دي الته زه خدای به خیر کړي دا جدي مشکل ده کنه ان شاء الله د ژوند پورې تړلې مشکل ده کنه دومره مشکل باندې یو ډېر جدي مشکل یې بولې لومړی خو د قوانینو بررسي څخه موږ ته راشه اجرا درته کوو او فورم دې ډکړه یا هم نو بدر کول کی سلګونه زرو کسانو سیستم ته انلاین نوم لیکنه کړي غوښتنې ډېرې دي وخت ورکو ټول ته پاسپورت ورکو پاسپورت حق ده دوستانو زموږ خوږ میلمه نور الله پتمن صاحب چې د پاسپورت ریاست ویان دي او خپل هیوادوال ته خدمت کوي ډاکټر پرسلان مبین ان شاء الله سره مخامخ کیږي همدارنګ ډاکټر صاحب غلام احمد شنواری چې د هیوادوال پر شونډه خندار اوسلې ده نو د دې دوار څخه مننه کوم چې اختر کې راغلی او کور مو دان خوشاله وسی یو لنډه دمه لرو زموږ بل همکار شمس رحماني هم را سره میلمه دي په خبرونه کې هغه به هم ساسر مجلس ولري دمه لرو واو بیا هم شرغ لاستر توایم د غرابه کز ما سره چمونه شروع کړی دي زه چې مل مر رخصت کم د دکانداري څنګ تر اصل ډیره وګرځي ګلاس چای پتري نو راځو یو برخه ته پراډایس ته میولو ټوټو سره یو بشپړ تبیت شراکړي ته پراډایس په چلو سره تازګي او خوشی تر لاسه کوي پراډایس تاسو د روغتیا ضامن دي نو په دې ګرمۍ کې ته دې نور شانو پر ځای باندې هم د پراډایس خوړی نته تاسو ویني او دوه دانی دغه اګي څلور دانی اګي پرتی دی او زموږ د اخري برخم د ډاکټر صاحب اګي جنگول کی مهارت لري وای دغه هډر ماهر ما ډیر ها او دا خپل بریا شه او همکار اغه بیخ تیز تیز کې ډیر انرژي لري او ډیر ځوان دی چې نن وګورو چې اګي جنگول کی څنګه دی یو کاټن خو ماته په واخه انرژي کنه شمس رحماني زموږ د تلو بخش همکار تاسو بیا میشل دلوي السلام علیکم رحماني صاحب اختر دی مبارک مونږ روزي ته ګل ختمه دراوې دی هر رحماني صاحب السلام علیکم صاحب زموږ اختر مبارک شه رحماني صاحب اختر دی مبارک زما نماز قبول خوبه سین صاحب په خیر سین خیر خیر سین جوړ په خیر سین زب پښتو سره وایم ته مکمل ته پښتو نن را سره دوه درې جملې څنګه اختر دی څنګه وو اختر مبارکي هوادوالو ته ورکا شمس رحماني تاسو بلیدلې په ډیرو خبرونه کې خو نه په پښتو تاسو سره خبرې وکي په پښتو کې مکه سخت است اما اختر مو مبارک شه په پښتو موږ دغه شو فارسی کوي ته لږ کوشش کوه زه به نه کلر کوم سلام به همه وطنداري عزیز با تمام دوستایی که ما را از خارج یا از داخل کشور میرن از شبکه زیبای طلوع و برنامه زیبای اختر ماخام امیدوار هستم که اختر شما بخیر تیر شه و اختر مو مبارک شمس رحمانی خود دوستانو تاسو لیدل دی دیتا موږ هګی وای تو وای هګی تخم مرغ هګی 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 راځي ته ودا شنوارې سره خبر شما چی پلان گرفتین سره ما ای ابل څنګه چل شوی دی رحمانی سے پسا واغشتو ها ها او ځان سره سړیم راو سو رحمانی سے بوتی دا په مال پخې ها پسې لالکړو به ته نور د پاسه اړول راړولو بس دې کې پسر اډز والا ها چې پسر اډز والا رحمانی سے بوتی ا کا صاحب زدا دي سوک
کسب ودی بیگه ولاش گرنیټ خوړلیو خندا کدی وخت کې سر تان خلاصه دوباره خندا میکنی درسته سر خلاصوي نه دی غرابکا دې ته به د ادوی دنی هغه ور کوچی ښه کمی ډیر مهارت لري پکې کی لوبغاړي دوی دوه دی کمی ډیر مهارت پکې لري اردوش خام است خام نه دا گئی د چرګې دی کوسی شي د چرګې دا پټک گیمش شي است یارمن جنگول دی تاسو و جنگوي دا غس خبر ورسته چې با گفتې وین نفرای کی ما میوین د اترین کرنی نه دا وسوګ وسوګ جنگې بده مو مسله کی دا ولا سړی نه زما گئی دا وری ګوري استا گئی او کوم یو چې سسته یغه تا درکې پوښوي نه رحماني سی با سره چلو کو رحماني سی با ول چکی بیا راکی بیا مال داسه داسې کوو چې اګیل ته پر میز باندې یوشتو دلته از نه وې سره ما ته پوهه میشه خو ما ته پوهه کې څه وای چې اوس چپسو چې څه وای څه ویل خو پس چی میشه شمس تو خو یاد داری نه ندارم یاد توضیح بده به من انمی رقم مایده چی رقم میتونیم تو خم قیدس میزنی میده میشه چی رقم خو چرا بگو ما تو وای چی دسی در تو ما انمی رقم 500 باندې سوال چی رقم میتونی کیره مایده مایده نمیشه نمیشه موتر تی کو مایده نمیشه نمیشه نه دکتر سه میتونه دکتر سه میتونه دکتر سه میتونه دکتر سه به شرطی که این سوسو نره دیگه ای منگه تانگ لانی که دنده مایده شوی دکتر سه ما تیرا باندې تانگ لانی میکده دغه رقم سیدا یار کی نه بیاد اسپیشال تا تاسو وکړه شمو شمو ته دا ونیسا نمیشه نه راسه دلته ودرې راسه کدا دې مې دکړلا بیا درته جایزه اول هم اول مې دقیق نه کومې ده شو ټول جامو ته برابر تو ورو دا دې چر چر مې ګیره ای رقمی اگر د یک توخ ای رقم هر چقدر فشار بیاید به خاطر این ساختارش هیچ میده نمیشه بسیار سنگ است ولی رقمی تو میخوای میده کنم دا ولی دم نه پس درکوچ کې زما پروډوسر جوړ کړی دی اوس یې څوک زړه نه کوي جنگولي خای انجنیر صاحب هم نسی ماته ولای د جنگولو نه موږ دا پکت ماته ول ستا زور معلومو چې ته څونه نه میشه ته لاس ونیسه ځه ته لاس ونیسه زه چلو زه به یو بل گیم جوړ کړم ماته وګوره وګوره لاس ونیسه شمس نه نه دا رقم نه ګوره ول خدا ما تیګ نه ماته شو کنه اوس ودرې خو یو چات زی حساب کوم ای حساب کوم زی حساب کوم زی حساب کوم خو ما چاتل شو زی حساب کوم ګوره یو زور په فشار باندې نه میشه ها نه میشه خو میتونه ډاکټر سه میتونه کوسی وی چې وسه جو کی بور ډاکټر سه بور سه شرو بور نه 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 زور نستا سب فشار ورکا فشار کې دنه بیا خلص کدی ما تکړه جایزه لري نیسه ماته ولای جایزه راست طرف ما بده بامی بارندا او بارنداس بده بده جایزه شه سوي تراک ډاکټر صاحب یو بل گیم د چدار شاو کدا مونږ ډیر کړی وو دا وړي اگې نه کوي هر چا چې دنه نه خلی ته ورا با کا شمس رحمان زکشن او ستنه دې یو کم په اخر کې بیا شمس روغ به درته ډاکټر سه مهرباني کیرو ازار مزر شمس جان چطور هستین؟ ایده تا مخیر گذاشت؟ تو در زندگی چی ارزو داری؟ تا تلاش میکنی برنامه را بدینده؟ زیاد برنامه؟ جمعی پیو لاری؟ اه، تا چه نه غرابا که چیش؟ زور که، زور که بانمی چی میکنه؟ نمیشه، نقیب جو اوس میز ماد نکی نکی؟ دست رقم ده؟ نمیشه نقیب جو ده خو آقا نوی وی وقت نلو رو تویش ده شمچان سخه شمچان ډیره کوم ارزو لري په خپل ژوند کې چې پرسوې نه دا واه چای خو ماغه خوان راځي مال عزیز جوان تاله کې د برنامه نه غوښتید هیڅ برنامه نه غوښتې او نه ما یک دفعه د برنامه لمرمه خوم دعوت شوم میوان جان بود پرسان کې ارزو چی است ګوتم ارزو می است کې پدر و مادر خدا برم خانه خدا ارزو می همی است ولی هر سال بعضی تغییرات ده هر جوان می سختی ها و هر مشکلی که می از ما آل آرزویم چی شده؟ بعضی وقتا که فکر میکنم دو آرزو یک آرزو شده خواه ای که وقتی بتانم پدر و مادر خود وقتی خانه خدا ببرم یک موضوع و قبل از ای که ببینم از دستشان میتونم خودم از دوین بیرم خدا نکنم ای آرزوی خدا دوستانو تاسو در رحمانی صاحب حقی دعا وکی چی دی پا خپل آرزو تا ورسید یا خپل مور و پلار سر یوزای پا مینه دیر محبتی جوان سر تیر که هم دارکم خوشحال وسی دیر مور پلار پرگرانده همیشه موش وینو یا دوی پا خپراونه که او پا از موش پا کار که نو از موش خپراونه هم از ما فکر سر دلتا و دان صاحب را توایی چی مخ پر خلاصی دو دا خلاصی نکی شمس رحمانی رحمانی صاحب وس را ای وس خپراونه خلاصی
چی کده؟ از رحمانی سیز مور سر ناسی تاسی وینی چی دمور او پلار سر دیر منوالری رحمانی سی پستور که وش کرالی نو هوادوالو از مش پروان پرامداز پای ترسیج اختر ما شمس با هم لرو سبا با هم مش سر ملمانه وی مش بدا شمس رحمانی سر لطا مجلس ولرو تاس تر شش پا ولری شا اختر ولری خدا اصلا جی کرال کنم ندخوام